وای د یار د خولې نه چې په ما پسې خیره ووته ځکه مې ډېره عجیبه سړیکه د زړه ووته او جواب یې راکړو وې نامه به مې په خوله نه اخلې او زما د پاکې مینې دغه نتیجه ووته جواب یې راکړو وې نامه به مې په خوله نه اخلې او زما د پاکې مینې دغه نتیجه ووته او د هاړ غرمه د غره لمن او زه تنها ښکليه د هاړ غرمه د غره لمن او زه تنها ښکليه او چې ډېر خفه شوم نو د خولې نه مې ټپه ووته مهرباني او سر ورته او ولې وهې پښتنې ولې جاړې سر ورته ولې وهې پښتنې ولې جاړې ستاسو د کوره په ړومبي ځل جنازه ووته مهرباني سر ورته ولې وهې پښتنې ولې جاړې ستاسو د کوره په ړومبي ځل جنازه ووته او دا څه دې وکړل را سره حسن پرست زړګیه دا څه دې وکړل را سره حسن پرست زړګیه او د ډېره غمه مې په ښکلو پسې خوله ووته مهرباني او یو خوا د خپلې نیستۍ غم بل خوا د یار غمونه یو خوا د خپلې نیستۍ غم بل خوا د یار غمونه او څه په سوچونو ساما بېګانۍ شپه ووته مهرباني بل غزل هم را سره شریک دی اننګي که ستا د دواړو سترګو نم خوري اننګي که ستا د دواړو سترګو نم خوري او ستا مقصد هم لا تر اوسه دا ستا غم خوري مهرباني او ما خو ستا له عشقه تل تراخه خوړلي ما خو ستا له عشقه تل تراخه خوړلي او پته نشته چې خواږی کوم محترم خوري مهرباني او ما دا شعر دې تا ته ډالۍ چې ښکلو مه کوئ چې زړه چاله ور نه کړئ ما دا شعر دې تا ته ډالۍ چې ښکلو مه کوئ چې زړه چاله ور نه کړئ او عشق دا حسن ښایستونه په یو دم خوري مهرباني او ستا رخسار ته کاته دومره همت غواړي ستا رخسار ته کاته دومره همت غواړي او لکه ژمي کې سړی د واورې چم خوري مهرباني او ارمانه د راتلو وعدې ته یې څنګ انتظار نه کړم د راتلو وعدې ته یې څنګ انتظار نه کړم او په وړه سپینه ومکوږی قسم خوري مهرباني او زه اسامه ډېر لیوال یم ستا دیدن ته زه اسامه ډېر لیوال یم ستا دیدن ته او بې رخي ستا مې همت په هر قدم خوري مهرباني جي بس دی